بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ ټاپک دی فلټریشن. فلټریشن څه ته وایي؟ چاڼ کول، یعنی مطلب یو څیز د چاڼ نه تیرول. ټیک ده که نه؟ د دې ساده مثال به زه تاسو له په زندګۍ کې داسې درکړم چې یعنی مطلب که د څښلو اوبه دي خو په هغې کې څه لږه ډېره شګه ده، تاسو غواړئ چې یاره مطلب دغه اوبه د دې شګې نه صفا شي چې مونږ یې وڅښو، نو تاسو به داسې چل وکئ چې یو نری رومیال یا یوه نرۍ لوپټه به راواخلئ او دغه اوبه به د هغه نري رومیال یا د هغه نرۍ لوپټې نه تیرې کئ، نو صفا اوبه به لاندې لاړې شي او دغه لږه لږه شګه چې کوم دی نو دا به په دغه رومیال یا په دغه لوپټه باندې د پاسه پاتې شي. دې عمل ته فلټریشن وایي. تاسو اوبه فلټر کړلې، ټیک ده که نه؟ صفا هم کړلې، پاک هم کړلې. اوس که موږ کیمستري له راشو نو په کیمستري کې د دغه رومیال کار یا د دغه لوپټې کار فلټر پیپر کوي. یو نری شانتې پیپر وي، وړوکی شانتې، هغې ته فلټر پیپر وایي. د هغې نه مختلف قسم سلوشنز چې کوم دی تیری، نو هغه سالډ سیزونه، هغه ګندګي په هغه پیپر باندې پاتې کېږي او هغه سلوشن لاندې پاک وځي. نو دغه په کیمستري کې شو زموږ سره فلټریشن. خو که موږ اوس بیالوجي له راشو نو په بیالوجي کې بیا زموږ سره فلټریشن جدا سیز دی. دا زموږ په ګردو کې کېږي، زموږ وینه چې کوم دی فلټر کېږي. ټیک ده که نه؟ نو مطلب دلته چې کوم دی لږه قصه بدله ده او دلته پکې پریشر هم انوالو وي. ټیک ده که نه؟ مطلب د دې مثال به زه تاسو له داسې درکړم چې که فرض که ستاسو په کور کې یو پایپ دی او په هغې کې انتهایي واړه واړه سوري دي چې تاسو ته په نظر باندې نه راځي، نو د هغې نه د نش برابر اوبه بهر ته وځي. یعنی مطلب یو ساس کې په قلاره کېږي، هیڅ مسله نه جوړوي. خو که فرض که تاسو د پایپ له په دې ځای باندې زور وکئ، داسې دا اوبه داسې روانې دي که نه، په دې ځای باندې زور ورکئ، داسې راتنګ یې کوئ، نو چې راتنګ هم کو په دې ځای کې ګوته هم پکې ښودله، نو دا ځای به زور واخلي، دلته به پریشر پیدا شي، نو په دې وجه باندې په دې نرو سرو باندې به هم تیزې اوبه شروع شي بهر طرف ته. ټیک ده که نه؟ نو دلته اوس زموږ سره چې کوم دی دا اوبه د څه په ذریعه باندې بهر ته ووتې؟ د پریشر په ذریعه باندې سیوا شولې او بهر ته ووتلې. دغه شانتې پروسس زموږ په ګرده کې کېږي. ټیک شو؟ مثال طور زموږ چې کله مطلب بلډ نه دی، وینه، دا زموږ سره ګردې ته لاړه شي، نو مطلب دا د ګردې چې کوم کیپیلریز دي، کوم رګونه دي، نو په هغې کې مثال طور دا بلډ چې کوم دی داسې روان دی. ټیک ده؟ دا وینه روانه ده، نو دا ریډ کلر چې کوم پکې دی نو دا وینه شو کوي که نه؟ وینه تاسو ته ښیي چې د وینې سور رنګ دی، او په وینه کې مختلف قسم څیزونه وي، واړه واړه پارټیکلز هم پکې وي، صحیح ده که نه؟ او غټ پارټیکلز چې کوم دی هم پکې وي، صحیح ده؟ اوس دا چې کوم بلډ روان دی، دا کوم وینه روانه ده، نو دا چې د دې رګونو په دې دیوالونو باندې کوم پریشر غورځوي دې ته بلډ پریشر وایي. ټیک ده؟ نو د دې بلډ په وجه باندې چې کوم پریشر دلته دی دې ته بلډ پریشر وایي. نو په دې وجه باندې زموږ سره چې کوم دی واړه مالیکیولز د دې نه بهر ته وځي. دا واړه مالیکیولز دې بهر ته ووتل که نه؟ سمال مالیکیولز او لارج مالیکیولز ګورې نه دي وتي، ښه، لارج مالیکیولز پکې دي. نو دې عمل ته څه وایي؟ دې عمل ته فلټریشن وایي په بیالوجي کې. صحیح ده که نه؟ نو ګوره مطلب دا دی چې دا بلډ چې کوم په دې کیپیلري کې روان دی، دا وینه په دې رګ کې روانه ده، نو د دې رګ چې دا کوم دیوالونه دي د دې نه دا وینه فلټر شوله. یعنی مطلب دا دیوال چې کوم دی د رګ دا کوم دیوال چې دی د کیپیلري چې دا کوم وال دی، نو دا د فلټر کار ورکوي. د دې نه چې کوم دی زموږ سره فلټریشن کېږي، واړه مالیکیولز دي بهر ته وځي د پریشر په مدد سره. نو دا په بیالوجي کې داسې وي. اوس مثال طور زمونږ ګرده ده، صحیح ده که نه؟ نو تاسو ته دا پته وي چې ګورې په یوه ګرده کې زمونږ سره چې کوم دی په 1 کډني کې 1 ملیون نیفران وي. ټیک ده که نه؟ نیفران څه شی دی؟ نیفران اصل کې زمونږ په دې ګرده کې چې دا کم چڼول کېږي، دا کوم وینه صفا کېږي، دا نیفران صفا کوي. نیفران سټرکچرل او فنکشنل یونټ دی د کډني د ګردې. نو زمونږ په یوه ګرده کې چې کوم دی نو 1 ملیون نیفران وي، یعنی مطلب 10 لکه یا مطلب 12 لکه 1.2 ملیون پورې هم کېدی شي. نو زمونږ په جسم کې چې کوم دی نو څه دي؟ 2 ګردې دي که نه؟ نو چې په یوه ګرده کې 1 ملیون شو نو په 2 ګردو کې به 2 ملیونه شي. نو مطلب زمونږ سره په یوه ګرده کې 10 لکه، نو مطلب په 2 ګردو کې 20 لکه، نو د 20 لکه یا 15 لکه نیفران دی زمونږ په ګردو کې. نو د دې مطلب دا دی چې زمونږ په جسم کې زمونږ په ګردو کې دومره فلټرې لګېدلي دي. ګوره اصل کهاني څه ده؟ داسې چل وشي چې د ګردې ته چې کومه وینه راشي که نه، نو دا خو بیا یو نیفران ته ځي، دغه چې کوم فلټریشن یونټ دي دغې ته ځي. نو مثال طور دې نیفران ته چې کوم دی نو زموږ سره یو کلاو شانتې رګ چې کوم دی راغلی دی، او په هغې کې چې کوم دی زموږ سره وینه را روانه ده. دې خوا دا رګ چې کوم دی دا کیپیلري، دا بیا په وړو کې ډیوایډ کېږي او دلته یوه ګوچه شانتې جوړه کړي، دې ته ګلومیرولس وایي. او د دې نه چې کوم دی نو بیا زموږ سره وړوکې نری رګ چې کوم دی بیا بهر ته وتی دی،
سمال ډایمیټر والا چې کوم کیپلری دی نو هغه ته بیا بهر ته واپس وتی دی. نو ګورئ د دې مثال داسې شو لکه په پیپ چې ګوته کیږي او راتنګ یې کې نو دلته خو تنګ دی که نه او دلته کولاو دی نو په دې وجه باندې ډېره وینه راځي او لږه تیزي نو دلته پریشر پیدا کیږي په دې ځای کې. د هغه پریشر په وجه باندې په دې ځای کې چې کوم دی زموږ سره څه چل کیږي فلټریشن کیږي یعنی مطلب سیزونه زموږ سره چې کوم دی فلټر کیږي. اوس دا کوم سیزونه چې فلټر شول بهر ته راغلل دې ځای ته دې ته فلټریټ وایي. دې ټول سیز ته په شریکه باندې فلټریټ وایي. په دې کې زموږ سره څه وي اوبه زیاتره حصه چې کوم دی نو دا اوبه وي ډېر زیاتې پکې اوبه وي. د دې نه علاوه پکې ګلوکوز وي امینو ایسیډز وي سالټس وي پکې او یوریا چې کوم مطلب زمونږ مین سیز دی ویسټ مټیریل دی یوریا دا مونږ بهر ته خارجوو مطلب میتیازي کوو نو په هغې کې زمونږ سره مینلی څه شی وي یوریا وي. ټیک ده که نه. نو ګوره اصل کې دا فلټریشن زموږ سره په نیفران کې کیږي. دا نیفران چرته وي دا په ګردو کې وي. نو مطلب زموږ سره چې کله دلته فلټریشن وشي دا ګنده سیزونه راوځي نو بیا خو پکې نور پروسس هم کیږي د کډنی فنکشن لمونږ نه ځو خو په دې ځای کې مونږ دا خبره کوو چې دا ګندګي چې کوم ده دا دې خوا را روانه وي دې خوا راشي نو دې ته مونږ کلیکټینګ ډاکټ وایو. مطلب دا یو داسې نالۍ ده چې دا د مختلف نیفران نه دا سیزونه چې کوم دی کلیکټ کوي د یوریا چې کوم دی یا یورین میتیازي چې کوم دی کلیکټ کوي ځکه دې ته مونږ کلیکټینګ ډاکټ وایو. نو دا یو نیفران ورته په دې ځای ورغلی دی بل نیفران په دې ځای راغلی وي بل په دې ځای وي بل په دې ځای وي د دنیا نیفران چې کوم دی دې ته راغلی وي او دا پکې دې خوا ښکته چې کوم دی نو دا کوم یوریا مطلب کوم یورین جوړیږي کوم میتیازي جوړیږي نو هغه راشي دلته. دغه شانتي زموږ سره چې کوم دی بل کلیکټینګ ډاکټر نو دا ټول کلیکټینګ ډاکټ چې کوم دی زموږ سره ګردې ته لاندې چې کوم دی نو دا دغه یوسي میتیازي یوسي. بیا د ګردې نه زموږ سره یوریټرز چې کوم دی بهر ته وتي وي په هغه یوریټرز کې دغه میتیازي روانې وي او مثانې ته لاړې شي یورینري بلیډر ته او په یورینري بلیډر کې دغه میتیازي چې کوم دی جمع کیږي او چې کله کافي حده پورې جمع شي نو مونږ ته چې کوم دی میسج راشي چې یاره یورینري بلیډر ډک شوی دی اوس دا صفا کول غواړي نو مونږ چې کوم دی میتیازو له لاړ شو او د یوریترا په ذریعه باندې چې کوم دی نو دغه یورین بهر ته وځي. نو مطلب دا میتیازي چې کوم جوړیږي که نه دا مینلی زموږ سره دلته په فلټریشن پروسس باندې جوړیږي. ټیک ده که نه. اوس دې فلټریشن ته مونږ بیا ګلومرولر فلټریشن وایو ځکه چې دا د ګلومرولس په وجه باندې دا فلټریشن وشو او دا کم فلټریټ چې دلته جوړ شوی دی نو دې ته بیا مونږ ګلومرولر فلټریټ وایو ځکه چې د ګلومرولس نه راپاس شوی دی دا فلټریټ. ټیک ده که نه. امید ده چې په دې پروسس باندې به تاسو پوه شوي اوس به د کتاب چې کوم خبرې دي هغې له به راشو. The process in which small molecules are pushed or forced across a selectively permeable membrane with the help of pressure. دوی دا خبره کوي چې هغه پروسس چې په هغې کې سمال مالیکولز یعنی واړه مالیکولز هغه چې کوم دی زموږ سره پوش شي د کور له ورکړلی شي یا فورسډ شي یعنی مطلب په زوره باندې راوویستلی شي د سلیکټیولی پرمیبل ممبرین نه with the help of pressure د پریشر په ذریعه باندې. که دلته تاسو وګورئ نو ما تاسو ته دا خبره وکړه چې دلته پریشر پیدا شوی دی د هغه پریشر په وجه باندې زموږ سره سمال مالیکولز چې کوم دی بهر ته وتي دي لارج مالیکولز پاتې شوي دي. ټیک ده. دغه شان که دې ځای ته تاسو وګورئ نو ګوره سمال مالیکولز خو راوتي دي خو ګورئ لارج مالیکولز چې کوم دی مطلب بلډ سیلز یعنی مطلب ریډ بلډ سیلز وایټ بلډ سیلز پلیټلیټس او د دې سره چې کوم پروټینز دي پلازما پروټینز نو هغه ګورئ دلته نه فلټر کیږي هغه ځي. ټیک شو. نو فلټریشن د چا کیږي د سمال مالیکولز. ټیک ده که نه او د پریشر په ذریعه باندې وشي دلته نو دې عمل ته فلټریشن وایي په بایولوژي کې. صحیح ده. اوس ستاسو په دې کتاب کې هایدروسټیټک پریشر لفظ استعمال کړی دی نو دغه بلډ پریشر او هایدروسټیټک پریشر یو څیز دی. ټیک شو که نه. دلته مونږ ووایو که نه چې دا بلډ په وجه باندې د وینې په وجه باندې چې کوم پریشر پیدا کیږي دې ته بلډ پریشر وایي. ټیک شو. نو مسله دا ده چې کوم زموږ سره لکه هایدرو څه ته وایي اوبو ته نو مطلب چې کله اوبه په یو ځای کې روانې وي او هغه کم پریشر پیدا کوي نو دغې ته هایدروسټیټک پریشر وایي. نو دا بلډ هم یو قسم له زموږ سره چې کوم دی لیکویډ دی اوبه دي نو په دې وجه باندې دې ته هم زموږ سره چې کوم دی هایدروسټیټک پریشر هم وایي او بلډ پریشر ورته هم ویلی شي. صحیح ده. نو دواړه خبرې نو د خبرې مطلب دا دی چې د هایدروسټیټک پریشر په وجه باندې یا د بلډ پریشر په وجه باندې چې کم پریشر کریټ شي او سمال مالیکولز فلټر شي دې عمل ته فلټریشن وایي. صحیح ده. In our body filtration occurs in the kidneys زمونږ په جسم کې فلټریشن په کډنیز کې کیږي په ګردو کې. الریډي تاسو ووایئ فلټریشن helps us filter out harmful waste materials یعنی یورین. دوی دا خبره کوي چې دا فلټریشن مدد ورکوي چې زمونږ د جسم نه هارمفul نقصانی چې کوم ویسټ مټیریلز دي کوم پالتو مواد دي نو هغه بهر ته وباسي. یعنی مطلب یورین چې کوم دی دا ویسټ مټیریل دی دا هارمفul مټیریل دی دا فالتو مواد دي نو دا چې کوم دی د جسم نه ویستل پکار وي دا په دې پروسس باندې چې کوم دی بهر ته وځي.
وس دې قسم فلټریشن ته تاسو ته موي ګلوميرولر فلټریشن وایي ځکه چې دا د ګلوميرولس نه ووتو او دلته چې دا کم فلټریټ جوړ شوی دی نو دې ته ګلوميرولر فلټریټ وایي. صحیح ده؟ بس ایسم پکې نشته. فلټریشن څه ته وایي؟ چاڼکولو ته، چڼولو ته. نو کله چې مطلب زموږ سره په جسم کې یو فلټر ولګي او هغه فلټریشن وکړي نو دې ته موږ په بایولوژي کې فلټریشن وایو. دغه فلټریشن زموږ سره چې کوم دی په کډنیز کې کیږي، په ګردو کې کیږي، په ګردو کې په کوم ځای کې کیږي؟ په نیفرانس کې کیږي. ټیک شو؟ په نیفرانس کې بیا زموږ سره ډېرې حصې دي په کوم ځای کې کیږي؟ نو د ګلوميرولس نه چې کوم دی نو کیږي. ټیک شو؟